د جنوبی آسیا لپاره د دغه ستراتیژي یو بل مهم اړخ دا دی چې له هند سره خپل ستراتیژیک همکاري امپراخه کړو. هند د نړۍ تر ټولو لویه ډیموکراسي او د امنیت او اقتصاد په برخو کې د امریکا کلیدي همکار دی. موږ په افغانستان کې د امن او ثبات په راوستو کې د هند د هڅو استاینه کوو. هند له امریکا سره له سوداګرۍ د میلیارډونو ډالرو ګټه پورته کوي او موږ غواړو چې دا هیواد په افغانستان کې له موږ سره لا زیاته مرسته وکړي. په تیره بیا په اقتصادي او پرمختیایي برخو کې موږ په جنوبی آسیا کې د سولې او ثبات د ټینګېدو لپاره خپل ګډ هدف ته د رسیدو په ژمنه ټینګ ولاړ یو.